سلامونه ملګرو، ښه راغلاست. د C++ ویډیوز دي ملګرو. په تېرې ویډیوز کې موږ په فنکشن باندې خبره کړې وه، نو په دې ویډیو کې موږ د یوزر ډیفاین فنکشن په ټایپس باندې غږیږو چې څو قسمه ټایپس لري او د هغې استعمال څرنګه ده په C++ کې. نو راځو سلایډس ته. ټاپک زمونږ د یوزر ډیفاین فنکشن ټایپس دي، نو هغه په څلور قسمو باندې ویشل سوي دي ملګرو. اول د function with no arguments and no return type. Function with arguments with no return type. Third one, function with no arguments and a return type. And the last one, functions with arguments and with return type. That's څه شی دی ملګرو، په دې باندې practical example کار کوو، ځکه تیوري که زه تاسو ته هر څومره ووایم ستاسو سر پرې نه خلاصېږي. اول راځو دې ته ملګرو چې function with no arguments and with no return type. څه مطلب ملګرو؟ ما خپل سینټکس لیکلی، زه به له دې ځای نه شروع وکړم. یعنې فنکشن چې نه ریټرن ټایپ ولري، مثلا ریټرن ټایپ یا آینټي به ریټرن کوي تا ته، یا به فلټ ریټرن کوي تا ته. خو زه ورته وایم چې نه، ریټرن ټایپ ما ته بیخي راکومه، نو هغې لپاره به void لیکئ. یعنې void یعنې نه، ریټرن ټایپ نه. او بل څه لري مثلا ملګرو، نو ریټرن ټایپ and no arguments یا هم no parameters. یعنې زه دلته داسې لیکم، یا زه دلته داسې لیکم مثلا په خپل نوم یو فنکشن جوړوم، ذاکر په نوم، یا هم د آوټپوټ په نوم، سمپل آوټپوټ په نوم، آوټپوټ په نوم فنکشن جوړ کړو. او دلته چې کوم پارامترز دي، آینټي ایکس ورکوم یا آینټي واي، دا هم زه نه ورکوم. سمه ده ملګرو؟ یعنې زموږ ټاپک څه شی ده؟ فنکشن with no arguments and with no return type. نه ریټرن ټایپ لري او نه ارګیومنټس لري. ما یو داسې فنکشن جوړه کړه، تر اوسه مې ډیکلریشن وکړه، زه به لاندې ډیفینیشن هم وکړم. زه به ورته وایم چې آوټپوټ، دا فنکشن زما د آوټپوټ په نوم ده، همداسې به دلته ډیفاین ورته زه به دې کې ورته وایم سمپل. ما ته د دې فنکشن کار دی چې هیلو ورډ دې ما ته راکوي، سمپل. نو تاسو دا وګورئ ملګرو، زه به دا دې ځای پورې هینډل کړم. که زه دا دې ځای پورې رن کوم ملګرو، ما ته هېڅ هم نه راکوي، ځکه چې فنکشن جوړه سوې ده، فنکشن ډیکلیر سوه، فنکشن ډیفاین سوه، خو ولې کال نه سوه. نو زه به دلته ورته وایم چې ما ته دا آوټپوټ فنکشن څنګه که کال که. نو زه به دلته د آوټپوټ فنکشن ورته کال کړم. تاسو وګورئ ملګرو، ما ته به هیلو ورډ راکوي، هیلو ورډ یې ما ته راکړه. سمه ده ملګرو؟ نو دا څه و ملګرو؟ دا اول اگزامپل و چې نه ریټرن ټایپ یې درلوده او نه یې هم ارګیومنټس لرل. همداسې زه یو بل مثلا د نمبر په نوم یې جوړم. سمه ده ملګرو؟ او زه دې نمبر ته څه وایم؟ زه دې نمبر ته مثلا نوی زه هغه جوړم، زه ورته وایم void که د نمبر په نوم یو فنکشن ده ما سره، او د دې ریټرن ټایپ شته نشته. زه ورته وایم دې کار د څه وي؟ دا د ما نه یو آینټي ایکس اخلي او ما نه د آینټي واي، صحیح ده؟ هغې نه بعد دی چې ما نه کله دا واخیسته، دا د ما ته راکوي اف که چېرته زه به شرط ورکړم، اف که چېرته ایکس لوی سو له وای څخه، ایکس که چېرته لوی سو له وای څخه، ما ته د یو څه شی راکوي. هغې نه بعد زه ورته وایم else if زه به دا سټرکچر جوړ کړم ملګرو. ایکس که چېرته کوچنی سو له وای څخه، بیا دې څه کوي؟ زه ورته وایم، بیا زه درته وایم چې څه دې کوي. او هغې نه بعد else ما خپل سټرکچر جوړ کړم. هغې نه بعد دې ما ته سی آوټ راکوي، او دلته دې ما ته وایي invalid operator. دا څنګه ده؟ دا invalid operator ده. هغې نه بعد endل. تاسو دا وګورئ ښه ملګرو، ما نه به ایکس غواړي، زه ورته وایم ایکس کې ما سره 10 دي. ما نه به وای هم غواړي، وای ما سره 20 دي. اوس زه ورته شرطونه ږدم، اف که چېرته دا ایکس لوی سو له وای څخه، ما ته چې وکړه؟ ما ته بیا یو کار وکړه. زه ورته وایم ما ته راکړه چې ایکس is larger than what؟ than y. ایکس لوی ده له وای څخه. هغې نه بعد انډل سمپل. او دلته به څه ورته وایي؟ اف که چېرته ایکس کوچنی سو، نو دلته به طبعا وای لوی ده، نو دلته به ما ته سی آوټ راکړي. سی آوټ کې به ووایي چې y is larger than x. یعنې y له x څخه څنګه ده ملګرو؟ لوی ده. او else که چېرته دا یو هم نه و ملګرو، که چېرته نه x لوی و نه y لوی، نو طبعا دواړه مساوي دي. بیا دې ما ته ووایي چې invalid operator نه تېر سه، ما ته ووایي both numbers are equals. both نمبرونه، دواړه نمبرونه څنګه دي؟ مساوي دي. تاسو اوس وګورئ ملګرو، زه به د نمبر فنکشن څنګه کم کال کم. تاسو اوس وګورئ ملګرو، نمبر فنکشن زه له دې ځای کال کوم. ما ته وایي y is larger than x. ولې y لوی دی؟ ځکه y کې 20 دی. ځکه دا اوس دلته ورکړم
10 نو ماته به دا وایي چې x is larger than y. x is larger than y او کوم داسې دواړه مساوي نو ماته به وایي چې both numbers are equal. صحیح ده ملګرو both numbers are equal. نو دا څنګه و ملګرو دا موږ په یو داسې هغه باندې کار وکړو فنکشن باندې چې هغه نه ریټرن ټایپ درلوده او نه هم ارګیومنټس درلوده. سمه ده ملګرو نه ریټرن ټایپ درلوده او نه ارګیومنټس. اوس نوبت د دې د فنکشن with arguments and no return type. دې نه څه مطلب ملګرو زه به دا فنکشن بیرته کلیر کړم ملګرو تاسو یې ګورئ تاسو دې ځینې کولی شئ میکزیمایز او منیمایز هم کوئ. سمه ده ملګرو مثلا زه دا بیرته پاکوم زه له دې یو فنکشن نوی جوړوم چې څه ولري چې ارګیومنټس ولري خو ریټرن ټایپ ونه لري. مثلا ملګرو دلته یو void لیکم مثلا void زه ورته وایم شو په نوم ما یو فنکشن جوړ کړ او دې ته خالص int x یو پارامترز ورکوم. دې ته چې void ریټرن ټایپ نه لري خو ولې پارامترز یا هم ارګیومنټس لري. همدلته به دا کار هم وکړئ ملګرو. زه ورته وایم شو فنکشن دا دې کار چې دا یو int x نمبر پارامتر لري او زه ورته سمپل وایم چې ماته چې که x مساوي ده د څه سره x سره هغې نه باید انډل تاسو دا وګورئ ملګرو. زه به دا x نمبر څنګه کم دلته شو کم تاسو اوس وګورئ ښه. زه چې کله دلته راځم دا شو فنکشن کال کوم تاسو اوس وګورئ دلته ما نه یو سکرین ټپس غواړي ماته وایي که زه دا دې زبورن کوم دا ماته ایرر راکوي. ولې ایرر راکوي ځکه وایي ماته x نمبر ځکه تا پارامتر x اخیستی ارګیومنټس دي چې x اخیستی بیا به دلته ورکوي. مثلا اینې هغه ماته راغی سکرین ټپس دې ته وایي دې لاندې دا ماته راغی ماته x راکړه زه بل x کې ورکړم لس تاسو ګورئ چې ماته لس شو کوي که نه شو کوي ملګرو یعنې x is equal to 10. که همداسې اوس زه 20 ورکړم نو دا به ماته هم 20 راکوي. x is equal to 20 نو دا کوم څه و ملګرو دا داسې یو ټایپ سو د یوزر ډیفاین چې ارګیومنټس یې درلوده خو ریټرن ټایپ یې نه درلوده. دا دوام سو. دریم د فنکشن with no arguments and a return type. دې نه څه مطلب مثلا داسې یو فنکشن چې هغه ارګیومنټس ونه لري خو ولې ریټرن ټایپ ولري. زه ورته وایم ماته دا فنکشن int ریټرن کوي یا زه ورته وایم دا ماته د فلټ ریټرن کوي. سمه ده ملګرو زه مثلا زه ورته وایم فلټ د ماته ریټرن کوي او زه ورته وایم amp دا د amp په نوم ما ثبت کړه. هغه پارامترز لري ملګرو نه پارامترز نه لري. ښه زه به دلته دا فنکشن همداسې ورته فلټ کړم فلټ amp پارامترز لري زه ورته وایم نه. زه ورته وایم یو د دلته سالري د واخلي امپلوی سالري د واخلي او هغې نه بعد د سالري نه مثلا زه یو int پر ډے اخلم چې د ورځې څومره معاش ده. زه ورته وایم دا مساوي که د سالري تقسیم که پر څو په 10 ورځو یعنې میاشت کې څو ورځې دي 10 ورځې. هغې نه بعد زه سی آوټ نه اخلم زه ورته وایم سی آوټ. زه دلته داسې هم کولی شم چې سی آوټ کړم پر ډے خو نه زه چون ریټرن ټایپ ما استعمال کړی زه ورته سمپل وایم ریټرن ماته پر ډے ریټرن کړه نو دا به تا ته ریټرن پر ډے کوي. زه به دلته څنګه وکړم ملګرو amp فنکشن به څنګه کوم کال کړم دا که دې پورې زه کال کړم ملګرو دا ماته هېڅ هم نه راکوي. ولې نه راکوي په ریټرن ټایپ کې تاسې باید دا هغه خو شو سوی نه ده که نه ملګرو ریټرن د پر ډے خو شو سوی نه ده خاص ریټرن سوی ده خو ته به دلته مجبور چې ته دلته یو سی آوټ ورته استعمال کړې ته به دلته ورته سی آوټ ورکړې چې کله دې سی آوټ ورکړه نو دا بیا مین فنکشن ته څنګه کوي راپاس کوي نو دا به ماته راکړي چې 0. ولې 0 راکړو ملګرو ځکه موږ سره په سالري کې څه شته نه. زه ورته وایم د دې امپلویي معاش 12000 ده نو دا به ماته فکس په 10 چې تقسیم کړي 400 به راکوي فکر کوم یعنې ملګرو نو دا یې موږ ته 400 راکړه. نو دا کوم ډول ټایپس د فنکشن یوزر ډیفاین فنکشن دا داسې یو چې int یعنې دا کېدای شي int مې ملګرو دا ریټرن ټایپ دا کېدای شي فلټ int چون دلته دا ما فلټ اخیستی نو دا ریټرن ټایپ یې درلودو خو ولې څه شی نه درلود پارامترز یې نه درلودل. دا چې و دریم قسم و ملګرو. او بل اخري قسم ده ملګرو دا داسې فنکشن with arguments and with return type یعنې داسې یو فنکشن چې هغه هم arguments ولري او هم څنګه ولري return type ولري. زه په دې باندې هم یو سمپل اگزامپل کار کوم. مثلا ملګرو داسې یو فنکشن چې هم return type ولري او هم arguments ولري. مثلا ملګرو زه دلته string arguments کار کوم. مثلا
string name د یو چا نوم دی هغه د ماته string name کار کوي سمه ده هم return type لري هم parameters لري دا مې دلته declare کوم ملګرو هغې نه بعد به زه دلته define کوم string زه به دا ورته ویم name دلته هم دا string name به واخلم زه ملګرو دلته به ورته زه به څه ورته ویم simple به زه ورته ویم ماته return کړه name تاسې څه ګورئ ملګرو ماته به simple return کوي name خو زه دلته څه ورته وایم ملګرو زه دلته ورته وایم چې ماته دا name function څنګه که راکه خو اوسه پورې تاسو که دا وګورئ دا یو ماته یو error راکوي اول خو ماته ویل دلته ما نه دا screen tips کې وویل چې string name راکه زه ورته ویم ښه name هغې نه بعد چې زه کله دا رن کړم تاسې وګورئ ملګرو دا ماته هېڅ هم نه راکوي ځکه دا return type ده return type سره باید ته څه استعمال کړې ملګرو دلته باید ته یو cout استعمال کړې تر څو دا access کړې نو زه به ورته ویم cout که ماته name نو تاسې وګورئ چې ماته name راکوي که نه دا وګورئ ملګرو ماته یې څنګه که name راکړه نو تاسو کولی شئ چې اوس دا څو return type داسې کولی شئ چې دلته id مو واخلئ سمه ده ملګرو کېدای شي دلته دوه return type یې هم خان هم یې name یې هم یې id چې په تېرو ویډیوز کې ما کار کړی دي په دوه parameters نو تاسو څنګه ملګرو دا د user defined function types وو چې function with no arguments and no return type او function with arguments with no return type function with no arguments and a return type and function with arguments and return type چې په دې ویډیو کې ما په مکمل ډول کار پرې وکړو نو دا و د دې ویډیو کار ملګرو نو همدومره بس ده ځکه بیا د ویډیو سایز زیاتېږي ملګرو نو دا و د دې ویډیو کار ملګرو که ویډیو مو خوښه سوي نو ضرور یو لایک ورکړئ ملګرو او کوم سټوډنټانو چې زموږ یوټیوب چینل له تر اوسه پورې نه ده سبسکرایب کړی نو پلیز یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څو داسې ښکلو ویډیوګانو لپاره انشاءالله چې زه به کوشش کوم په ویب ډیولپمنټ باندې هم ما کار شروع کړی تر څو تاسو ته د ویب ډیولپمنټ فول کورس په پښتو ژبه کې له A نه تر Z پورې تاسو ته اپلوډ کړم او تاسې په فري ډول تاسو څنګه وکړئ زده کړه وکړئ نو دا و د دې ویډیو کار ملګرو دا یو شارټ میسج و نو دا و د دې ویډیو کار ملګرو تر بلې ویډیو هم په الله سپارم